او چې لو کوې ګوتې به پرې کې او پلار ته دې وایه چې لوګرې واچوینه او احترامات قدرمنو بلال وطنزار د یوې نوې ویډیو سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم و چې لو کوې ګوتې به پرې کې پلار ته دې وایه چې لوګرې واچوینه قدرمنو دا وخت زه بیخي کلی دی او بیا د پټو منځ دی او داسې راتېرېدمه نو په دې غنمو باندې مې نظر شو ما وی چې یا خدایه د غنمو وخت بیا راوستو غنم به وي پخیږي پخ شوي دي تریشل به وي ریبل به وي غنم به وي بیا درز او غوبل به وي خو زما د نننۍ ویډیو مطلب او مقصد دا دی ما وی چې بیا غنمو موسم دی لونه دي نو زیاتتر خلک زمونږ چې هغه خلک چې چا چې ځمکې دي پټي دي جیداد دی هغه خلک په مشینونو باندې لو کوي نو نور څه داسې ټکنالوجیز راوتي دي چې په هغې باندې لو کوي پخوا به اشرې به وې خلکو به غنم لو ونیو پټي به یې ونیولو نو خلکو به په اشرو باندې بوتللو هغه لونه به یې کولو خو اوس به هر حال هغه شی ډېر زیات ختم شو هغه څیز لږ لږ پاتې دی دومره نشته اوس خو چې کوم ټکنالوجیز کوم ایټمز راوتي دي په هغې باندې خلک دا لونه کوي خو زما د پټو چې کوم مالکانان دي چا ځمکې دي چا غنم کرلی دي هغوی ته زما له طرفه یو ریکویسټ یو وړوکی غونډه کې یو میسیج و چې تاسو لو په مشینونو باندې مه کوئ دا لو چاله ورکوي یو غریب کس لا په کلي کې به وي په علاقه کې به وي غریب به وي نو هغه به ځان له لږ غنم به پیدا کړي نو چونکې دغه ده چې بیا به وړو ته په قطار کې نه وي ولاړ نو زما هغه خلکو ته هم دا خواست دی څوک چې لکه مطلب بېوسه دي وسې نه کېږي هغوی ته هم زما خواست تاسو پکې هم کور پکې مه کوئ او دا شان چې لو ته میلاویږي نو وینیسئ صحیح ده او کم از کم بیا به را روان وخت کې به وړو ته په قطار کې نه یې ولاړ چونکې یو محنت هم دی او زما په خپله هم ډېر خواهش مې کېږي زه چې لو مې ونیولې اورې خو داسې لږ غونډه کې ښه ډېر نه ځکه چې ډېر دونه تکړه زه نه یم به هر حال دغه یو وړوکی غونډه کې میسیج و یو وړوکی غونډه پیغام ټولو ملګرو یې دغه ورسوئ چې تاسو کو غنم ورکوئ نو چونکې په مشین باندې مه ریبئ چاله یې ورکوئ په څه لږ ډېر غنمو باندې نو چونکې دغه ده چې دغه به د کور لږ دغه به وشي غنم به ورته به چت شي دغه وړو د راوړو پیسو تروړونه به خلاص شي ځکه چې نن سبا خو تروړم په 2800 د 3000 روپۍ ده د هر غریب دغه وس نه کېږي دیاړي ماري په دیاړۍ کې دونه څه کېږي هم نو به هر حال دغه یو وړوکی غونډه کې میسیج او یو وړوکی غونډه پیغام د پټي مالکانانو ته په دې غنمو مې نظر شو نو زه به درته په آخره کې یو دوه ټپې به ډالۍ کړمه کوې ګوتې به پرې کې او پلار ته دې وایه چې لوګرې واچوینه سپوږمۍ کړنګ وخه راخېجه یار مې د ګلو لو کوي ګوتې ریبینه